د پاکستان د پوز لخوا جوړ شوی د خیبر پختونخوا د ملي امنیت لومړی ورکشاپ په بریالیتوب سره روان دی. نن ورځ شدت پسندی او ترهګری د اسلامي احکامو په رڼا کې په نامه سیمینار د ګډونوالو لپاره را جوړ کړی شوی و. جی او سی 7 ډیویژن میجر جنرل انجم ریاض د ڈی سی، ڈی پی او او اے سی میران شاہ سره ملاقات کړی دی. په ملاقات کې د سیمه ییز امن او استحکام په مسلو باندې غور وکړو. په قبایلي ضلعو کې د تعلیم د ودې لپاره به په راتلونکي دریو کلونو کې د قبایلي ضلعو شپږ لکه درې زره درې سوه شپېته زده کوونکو ته مفت بیګونه او د سکول کتابونه ورکولی شي. د خلکو د اسانتیاو لپاره د پېښور پولیسو یو نوی موبایل ایپ فاینډ مای سیل فون ایف ایم سی معرفي کړی دی. د دې اپلیکیشن په مرسته به د تختونې د پیښو په مهال د ښاریانو د غلا شویو موبایلونو د اخیستلو خرڅولو مخه ونیول شي.